په دې باندې مزید کار کوو نو راځم اوس دې لیاوټ کې زه غواړم چې بټنز استعمال کړم یا ایمیجز استعمال کړم. اسانه طریقه ده چې د کوم لیاوټ ته ځې ګوره په هغې باندې کلیک کړه نو تا کرسر به هلته موو کوي یا دلته ګورې تاسو کلیک کړه ته به هغې کوډ ته به ځې دا ګورې کرسر موو کوي هلته کوډ کې. فار ایگزامپل زه ګرین لیاوټ ته راغلم. ګرین لیاوټ کې زه غواړم بټنز واخلم. صحیح دی. نو بټنز دپاره به زه راشم دلته به ورته وایم چې مثلا ماته بټن راکړه او زه به ورته وایم چې میچ پیرنټ یا به ورته وایم چې ریپ کنټنټ او دیز کې به زه دې ته وایم چې ماته څه وکړه ټیکس پکې ولیکه. فار ایگزامپل زه ورته وایم چې ټیکس فار ایگزامپل بټن نوم به واخلم بټن 1 مې نوم ورته کېښوده. کلیر دی. نو دلته راغی. اوس ملګرو که زه په دې لیاوټ کې دا کاپي کوم صحیح دی که نه په دې ګرین یلو لیاوټ کې زه کار کوم او دلته دا پیسټ کوم صحیح دی. دا یو دا دوه بټن شو دا درې شو دا څلور شو صحیح دی که نه. نو دا په دې شکل باندې را روان دی. دا لاندې ځکه لاړم ملګرو چې دلته کې موږ هایټ شی ورته نیولی دی میچ پیرنټ ریپ کانټنټ هم نیولی دی. که زه دې کې دا بټن زیات کوم نو دا دومره لاندې روان دی. دې لپاره به زه راشم ورته به څه ووایم دلته به ورته وایم چې یاره ته هایټ چې کوم دی دا ماته میچ پیرنټ واخله دا. نو چې زه کله دا میچ پیرنټ کوم نو هغه لاندینی ماته دویم چې کوم ګرین لیاوټ دغه ماته هایټ شي نو ځکه زه به راشم ګرین لیاوټ چې دی دا به هم ورته څه واخلم دا به دې هایټ چې کوم دا به میچ پیرنټ کوم. نو اوس به دا ځان فکس کړي دا دواړه به اوس زورونه کوي چې یاره زه میچ پیرنټ یم او زه میچ پیرنټ یم. خو هلته چې ویډه مونږ ورته 1 ورکړی نو ځکه یې تقسیم کړی دی سکرین تقسیم کړه په 1 باندې. اوس ملګرو دلته کې مسله چې ده چې ما سره بټنې ډېرې شوې نو دا لاندې لاړه. فار ایگزامپل ما سره تاسو دلته وګورئ بټن ټیکس دی زه به راشم دلته ورته وایم چې یاره فار ایگزامپل بټن 1 دی دا دویم به زه واخلم بټن 2 او همدغسې به بټن 3 او بټن 4 او بټن 5 یا بټن 5 شو. زه به یو بل بټن هم واخلم بټن 6 چې دا ما سره ډېر شي. دا تاسو وګورئ ملګرو بټن ما سره زیات شو نو هغه اوس ما سره دا کوم چې یلو لیاوټ دی هغه ما سره لاندې نه ځي موف کېږي نه نو هغه اوس فکس شو. نو دا مثلا دا شو. تاسو داسې هم کولی شئ فار ایگزامپل راشئ که زه دا ورټیکل غواړم نو بیا صرف دا ګرین یلو لیاوټ به تاسو چیک کړئ دلته کې به هاریزنټل کوي سوري که چېرته زه هاریزنټل غواړم نو په دې شکل باندې راشي. کلیر دی ملګرو. نو دا اوس تاسو پورې اړه لري چې تاسو دا څنګه استعمالوئ. دا فار ایگزامپل زه دا ورټیکل استعمالوم نو ورټیکل ستلی په دې شکل باندې راځي. دې لیاوټ ته چې کله راغلی دې لیاوټ کې چې اوس فار ایگزامپل ته کار کوئ دې لیاوټ کې فار ایگزامپل زه دا غواړم چې دا دې ورټیکل وي او دا دې هاریزنټل وي نو زه بلته راشم دلته کې به زه ورته ټیکس ویوز واخلم. سمه ده. نو زه بلته کې ټیکسس واخلم ټیکس ویو زه به یې ته وایم چې میچ پیرنټ او همدغسې ریپ کانټنټ او دې کې به زه یو ټیکس ولیکم. فار ایگزامپل زه ورته وایم چې ټیکسټ مې ولیکه دې کې یوازې یو ټیکس زه ویلکم به ورته ولیکم ویلکم او ټیکسټ سایز چې کوم دی هغه به زه ورته واخلم 20 DP. نو دا ګوره په دې شکل باندې راغی او دا به زه اوس کاپي واخلم یا مې لږ سایز زیات کړم ورته 30 DP به یې کړم او زه به دې کاپي واخلم په دې شکل باندې کنټرول C او پیسټ به یې کړم لاندې. نو ګورئ دا ورټیکل دی چون دا ورټیکل دی په دې شکل باندې راځي. خو زه به راشم دا بټنز چې دی دا هاریزنټل یو به هاریزنټل کو یو به ورټیکل کو چې کوم ته ورټیکل کوي هغه به ورټیکل پرېږدي. فار ایگزامپل زه راځم دا یلو چې کوم دی دا به زه هاریزنټل کړم نو کوم ځای کې دی دې ځای کې هاریزنټل صحیح دی او دا بټنز به لږ کم کو صحیح دی. اوس دلته کې یو سوال بل دی فار ایگزامپل ته 1 2 3 4 بټنز راغله زه غواړم چې دا 4 نور دې لاندې راشي نو دې لپاره ته به دې کې بل لیاوټ اخلي دوه لیاوټه به دې کې نور اخلي چې هغې دپاره راشي هغې باندې ته کار کوم. راځو دې ځای کې اول ګرین باندې کار کوم نو ګرین لیاوټ چې کوم دی دا به زه لږ زیات کړم کنټرول C هلته به زه دا پیسټ کړم کنټرول پیسټ دا ګورئ ال کنټرول L دا ګوره دا په دې شکل باندې راغله. اوس که زه دا رن کوم دا ګوره دلته لاندې تللی دي نو که خیال هم شوي مخکینی ویډیو کې ما تاسو ته څه کار کړی و سکرول بار کار کړی و نو د سکرول بار دپاره به راشئ تاسو دلته کې به څه وکړئ دیز کې به راشئ دا کوم چې تاسو پیرنټ ده دلته کې راشئ دا ګوره ګرین لیاوټ دی دې کې به زه څه وکړم دې کې به زه یو بل څه واخلم سکرول ویو به واخلم. دا ګورئ زه به ورته وایم چې سکرول ویو او میچ پیرنټ او میچ پیرنټ صحیح دی. نو دې کې سکرول ویو راغله او دې کې به دننه زه اوس یو لینیر لیاوټ واخلم صحیح دی لینیر لیاوټ میچ پیرنټ او همدغسې به دې به زه
چې کوم دغه دی اورینټیشن دی هغه به زه ورټیکل کړم صحیح دی ملګرو او دې ځای کې اوس په دې لی آوټ کې به ته څه کار وکړې دې لی آوټ کې به دا ټول ټیکسز به راواخلې کنټرول ایکس به کې او هغې کې به پیسټ کې کنټرول ایکس او دلته کې به راشي دلته کې به دا پیسټ کې نو چې دا پیسټ که اوس دا رن کا نو راځو اول د دې پرابلم سالو کوو چې دا ماته سکرولینګ کې هغې نه پس به راځو چې بره به دا څنګه کار کوی ملګرو دا یو ویډیو دی ما ښه ډیټیلز کې دا لی آوټ په باره کې دا کار کړی دی کوشش وکړئ چې ویډیو باندې پریکټس وکړئ او دا ورټیکل لی آوټ زده کړئ ښه د دې تعداد کم دی ځکه دا سکرولینګ نه کوي نو زه به د دې تعداد لږ زیات کړم دا کم ټیکسټ چې دی کنټرول سی پیسټ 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 او سلیکټ آل الټ کنټرول ال دوباره به رن کړم دا وګورئ ملګرو دا وګورئ دلته کې اوس دا ګرین لی آوټ شوی دا ماته سکرولینګ کوي دا دی لګیا دی صحیح دی که زه دا هغه معلومه پورټریټ لینډسکیپ استعمالوم نو هم دا سکرولینګ کوي ماته لګیا دی راځو اوس په دې باندې خبره کوو چې یاره دلته ما سره بټن زیات دي لاندې نه راځي ځکه دی یو لی آوټ دی تا سره هغه یو لی آوټ تا هاریزنټل اخیستی دی زه فار ایگزامپل څلور دی 5 بټن داسې راغلی زه څلور 5 بټن نور دی کې اخلم نو زه به راشم دلته کې دا کوم چې ګرین لی آوټ دی صحیح دی دا ګرین لی آوټ به زه کلوز کړم دې ځای نه به مینیمایز کړم نو دا ما سره ګرین لی آوټ شو دا ما سره زه اوس یلو لی آوټ باندې کار کوم نو یلو لی آوټ کې تا څو بټن اخیستي دي دا بټن به زه څه کوم دا بټنز به زه ډیلیټ کړم صرف یو به پرې د به دې کاپیانې واخلم صحیح دی نو دې دپاره به زه راشم دلته کې به ورته وایم چې یاره ته داسې چل کړه کنټرول ایکس مې کړه دا بټن ته ول دا چې دی دا تقسیم کا څو لاینه غواړې همغو لاین باندې به دا تقسیموي دا لی آوټ فار ایگزامپل 1 2 3 درې لاینه زه غواړم بټن جوړ کړم نو ته به دلته کې درې لینیر لی آوټ اخلي 1 زه به یې ته وایم چې میچ پیرنټ او د هغې هایټ چې دی هغه ماته میچ پیرنټ که صحیح دی نو دا یو لی آوټ شو ما سره زه به اوس د دې کاپي واخلم دا ګورئ کنټرول سی دلته به راشم څه وکړم پیسټ پیسټ نو اوس ګورئ تاسو ملګرو دا ما سره اوس په دې ګرین لی آوټ کې ما سره درې نور لی آوټ دي چې هغه په هاریزنټل شکل باندې پراته دي په دې شکل باندې پراته دي نو زه به راشم ورته وایم چې ماته څه وکړه که زه دې ته اوس کلر ورکړم هغه ماته نه ښکاري بیکګراوند نو بیکګراوند او زه به یې ته ورکړم هیش فار ایگزامپل 333 سمثینګ لایک دا کلر مې ورکړه صحیح دی دلته به راشم یو کلر به واخلم سپوز دا مې واخیست تر څو ماته ښکاره شي هغه ځکه ښکاري نه ملګرو ماته چې ویټ ښه دا لی آوټ ماته ځکه نه ښکاري ملګرو چې دلته کې ما درې لی آوټ اخیستي دي هغه هاریزنټل دی زه به دا ورټیکل کړم نو دلته کې راغی اوس دلته کې پروت دی خو چون تا ورته ویل دی چې یاره میچ پیرنټ او میچ پیرنټ دی اخیستی دی نو د دې یو پلني لی آوټ چې دی د مکمل دا ګرین لی آوټ نیولی دی نو زه به دې باندې هغه ویډ اوس کار وکړم زه به ورته وایم چې لی آوټ ویډ صحیح دی ته به 1 ورکړم دا ګورې راغی دی دا به زه کاپي راواخلم د دې به زه کاپي راواخلم کنټرول سی دلته به راشم ورته وایم چې یاره دې باندې پیسټ کا او دې باندې هم پیسټ کا او په دې باندې نو دا ګوره د درې لی آوټه ما سره تقسیم شو ګوره 1 2 3 دا ګوره درې وړ راغله صحیح دی زه به اوس لږ کلر ورکوم دې ته تر څو ماته ښکاره شي سپوز زه دې ته راځم د دویم ته چې کوم دی ته بیکګراوند کلر ورکوم نو بیکګراوند کلر به زه ورکړم هیش سمثینګ لایک داسې یو کلر مې ورکړه صحیح دی سپوز دا کلر مې ورکړه تر څو ماته ښکاره شي هلته به راشم ورته وایم چې نه ته ماته دا کلر واخله دا 2 شو او همداسې دریم دپاره هم تر څو دا ماته ښکاره شي دریم ته کلر نه ورکوم دا دی 1 2 3 اوس په دې هر یو کې بیل بیل بټن واخله نو تا سره به درې لاینه بټنې جوړې شي سمه ده نو هغې دپاره به زه راشم دلته کې د ګورې دا مثلا دا لی آوټ دی دلته به راشم ورته وایم چې ماته ته یو بټن واخله بټن او بټن ماته واخله سپوز د هغې ویډ چې کوم دی میچ پیرنټ او هایډ چې دی هغه ماته ریپ میچ پیرنټ کا سوري دا به زه ریپ کانټنټ کوم د هغې ویډ چې کوم دی ریپ کانټنټ هایډ چې دی میچ پیرنټ سمه ده دې ته راغی په دې به ټیکسټ ولیکم زه ټیکسټ بټن 1 صحیح دی دا بټن 1 راغی اوس به زه دې کاپي واخلم کنټرول سی هلته به لاندې پیسټ کړم پیسټ دا ګوره دا څنګ په څنګ راغی یو بل به م پیسټ کړم سلیکټ آل الټ کنټرول ال دا ګوره دا بر راغی دلته راغله دا بټنې او همداسې زه دې ته راځم دې دپاره هم دغه بټنه کاپي واخلم دا بټنې به زه کاپي کړم همدا 4 وړه بټنې به زه کاپي کړم او کنټرول سی او راشم دې لی آوټ ته دا ګوره دې لی آوټ ته راغلم هلته ما دا پیسټ کړه دا ګوره دې کې راغله او همداسې راشم یلو ته
د یلو دریم چایلډ چې کوم دی دې کې ما پیسټ نو دا په دې شکل باندې ما دغه دی بټن جوړ کړ. دا بیا دوباره رن کوم ملګرو، راځو ګورو چې ما سره اپ دا ګورې ملګرو دلته کې دا راغی. اوس دا ګوره دا یو غټه لانجه ده، دا یو غټه لانجه ده ملګرو چې زما موبایل سکرین چون غټ دی، دلته خو سکرین وړوکی دی، څو بټن چې تا اخیستي څلور بټن یې اخیستي هغلته راغلی دي، خو زما د سکرین چې کوم زما د موبایل چې کوم سکرین دی هغه غټ دی. که زه دا به اوس چینج کوم بیخي ټابلیټ کې دا اپ استعمالوم، دا تاسو ګوره فار ایگزامپل ما داسې چینج کړه نو دلته ګوره دلته به ډېر ځای خالي پاتې. نو دغه پرابلم سالو کول دپاره به تاسو څه کار کوئ، دې ته به هم تاسو میچ پیرنټ واخلئ ویډ چې کوم دی. دا ګوره ویډ ما ورته څه ویلي دي، د بټنو ویډ ما ورته ویلی دی چې یاره ته د دې چې کوم ویډ دی ریپ کانټینټ کې چې څومره ټیکس دی، نو زه به راشم یو بټن به جوړ کړم، بیا به د هغې کاپیانې واخلم. نو هغې دپاره به زه راشم د هر لیاوټ نه به بټنز ټول ډیلیټ کړم، یا به پیلني ته راشم د پیلنی بټن به واخلم بیا به دې کاپیانې واخلم. زه به راشم ورته وایم چې ریپ کانټینټ صحیح دی که نه، نو ریپ کانټینټ اوس په دې یو هغه کې چې کوم دی لیاوټ دی د یلو لیاوټ کې ما سره 3 چایلډ دي، سمه ده. اوس په دې یلو لیاوټ کې ما سره 3 چایلډ دي، نو د هر چایلډ چې دی په دې هر چایلډ کې ما څلور بټنې پکار دي، نو زه به دا 4 تقسیمه کړم. زه به راشم دلته به ورته وایم چې څه وکړه لیاوټ ویټ چې کوم دی هغه 1 کا 1 مې ورته واخیسته او اوس به زه دا کاپي راواخلم کنټرول سی او دلته وګورئ تاسو ملګرو زه به دا 3 بټنې ډیلیټ کړم دې ځینه او دغه بټنې پیسټ او پیسټ، دا ګورئ 4 بټنې ما پکې پیسټ کړلې کنټرول او دا ما واخیسته. کلیر ده. اوس دا رن کومه ګورم دوباره دا تاسو ګورئ ملګرو موبایل انسټال شو، اپ انسټال شو په موبایل باندې. اوس که سکرین وړوکی غټ وي دغه مسلې به تاسو ته نه راځي. دا ګورئ که موبایل وړوکی وي یا غټ وي هغه سکرین اتوماتیک خپله ډیوایډ کوي. دا ګورئ څومره ښه هغه دی پروسیجر دی. د ګورئ ملګرو دا ګوره سخته نه دی، لږ لینتي دی خو ډېر اسانه دی چې تاسو یو ځلې لاره پیدا کړئ. نو په دې باندې به تاسو مکمل پریکټس وکړئ. اوس چې دی رابشئ دلته څه وکړئ، دویم لیاوټ ته فار ایگزامپل دا لیاوټ دی دې کې به هم هماغه بټن پیسټ کړئ. زه دا ډیلیټ کوم، دې کوم 4 بټن دي دا بټن زه نه غواړم. سپوز دا ګورئ دې لیاوټ کې یعنی د یلو چې کوم لیاوټ دی د هغې دویم چایلډ پیسټ او پیسټ 4 بټنې ورته واخیستې او الټ کنټرول کته 15 اخلئ مسله نشته، 15 دا خپل اوس اتومات تقسیمول کوي، هغه سکرین ته اتومات خپل تقسیموي. د ګوره دویم لیاوټ کې ما 15 واخیستې نو دغه هیڅ کوم مسله نشته نه. دلته تاسو راشئ ګورئ ملګرو دا ګورئ ملګرو دا 15 بټنې دي، هغه تقسیم کړه مساوي تقسیم کړه. ګورئ په دې شکل خو دا سټل مسله ده پکې ځکه هلته تا سیټینګ صحیح نه دی کړی. کلیر ده. ته دې کې هم سکرولینګ کولی شي چې په دې شکل باندې ته د سکرولینګ که چېرته بټنز ډېر دي ته په دې شکل سکرولینګ کولی شي، سکرولینګ باره کې هم واچوه. دا ما سره د لینیر او هاریزنټل د لینیر لیاوټ کې موږ سره 2 قسمه لیاوټ دي، یو هاریزنټل دی او یو موږ سره ورټیکل دی. دا موږ لینیر لیاوټ په باره کې خبره وکړه. اوس که زه ډیزاین ته ځم ملګرو تاسو ډیزاین کې وګورئ موږ دومره لیاوټ څخه دومره هیچا خبره دومره مال هم راغونډ کړی دی دې ځای کې. دا ما سره مختلفه لیاوټ دي او مختلفه لیاوټو کې مختلفه بټنز دي او ټیکس باکسز دي ما سره، یا ټیکس ویچ ورته وایي. نو د ټیکس نه تاسو ته اسانه دی که چېرته تاسو کار وکړئ. نو دا آی هوپ چې په دې باندې تاسو سر خلاص شوی. نو زه ګورم چې نور اټریبیوټس شته